أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. جزاک اللہ خیر قربانی. حضور رضوان اللہ درخواست کو جعفراشی اولاد شریف پیش کی. رضوان اللہ. کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی. کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں
तड़प जाने वाली। मैं पहले जब मदीने गया था तो दिल की हालत तड़प जाने वाली। वो दरबार सच मुझ मेरे सामने था, अभी तक तस्वीर था जिसका ख़याली। खुला है सभी के लिए बाब रहमत, वहाँ कोई रुतबे में अदना नारी। जो एक हाथ से दिल संभाले हुए था, खुदी दूसरे हाथ में सब्ज़ जाली। जो एक हाथ से दिल संभाले हुए था, खुदी दूसरे हाथ में सब्ज़ जाली। दुआ के लिए हाथ उठते तो कैसे, नहीं हाथ खाली न वो हाथ खाली। दुआ के लिए हाथ उठते तो कैसे, नहीं हाथ खाली न वो हाथ खाली। खुला है सभी के लिए बाब रहमत, वहाँ कोई रुतबे में अदना नारी। वहाँ कोई रुतबे में अदना नारी। मेहरबानी। सबसे पहले मैं खेल की जितनी भी दोस्त इधर तशरीफ फरमा है, सैयद इशफाक हुसैन शाह जो कैब का साबिका चेयरमैन है और कैब का अरूरी अवामी है, सिकंदर हयात फटक साहब जो पाकिस्तानी जिला कौंसिल के मेंबर है गवर्निंग बॉडी में, उनको उनके साथ करीम साहब को, सिफुल्लाह साहब को, मीडिया एडवाइजर जुल्फिकार साहब को, मलक काशिफ, सरदार मुर्शिद, मलक अख्तर, परवेज साहब, अहमद खान, खलील खान, अब्दुल मालिक साहब, मुख्तियार अली, शहजाद खान, इन सब दोस्तों का बहुत ज्यादा मशहूर इसलिए हूँ कि बहुत दूर से आए हैं और सिर्फ इसलिए आए हैं कि हम इस ठेकेदार बरादरी के साथ मिले, इनके मसाइल और हमारे मसाइल एक है, हम एक आवाज होकर अपने मसाइल को काबू पाए और इस हुकूमत को मजबूर करें कि हमारे मसाइल हल की जाए। इसके साथ में खैबर पख्तूनख्वा की मलिक रियाज साहब जो कंट्रेक्टर एसोसिएशन खैबर पख्तूनख्वा के जनरल सेक्रेटरी हैं, उसके साथ मोहतरम जनाब अरशद साहब, नियाज बरकी साहब, सिराज साहब, उन सब दोस्तों का मशरान का इंतहाई मशहूर ममनून हूँ कि उन्होंने अपना खैर वजीफे निकाल कर यहाँ तशरीफ आवरी की और हमारी हौसला अफजाई की। मैं हमारे साथ इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करने में ताज स्टील रीलोडिंग स्टील मिल वालों ने कोऑपरेशन की, उसकी ताउन से हम
یہ ایونٹ منعقد کر رہے ہیں اس کا MD صاحب ندیم صاحب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر آئے. ندیم صاحب. ملکن ڈویژن چوکیدار زمون سڑیر درانہ مشران ایگزیکٹو کونسل ممبران نادر شاہ صاحب صدیق حاجی صاحب سیف اللہ لالا اصغیر ملگری زمون صاحب شریف دلو وزیر زمون سرا صدیق حاجی صاحب منیر تاغیر ملگری راغیر دے تناس دی وہ چونکہ اصلی تک کم دے نو آگوی دی خاطر نتر لے ازو قاہد لالا تقواس کو چیارا راشی اور ندی خلقو ندی دور درہو بیدمانو شمدہو بیدمانو شکریہ داری قاہد لالا. بسم الله الرحمن الرحيم. زاوة تكون أول فالإغاد في سورة الموجود كسان في الذي شكريات أفضل. لكن أقص زاوة لدينا صدر إكرام دافع أو ورسالة لدينا جنة سيكي إمران أكبر أو إتا زاوة شاباسير لدينا پروگرام لدي कि मूंगा फटफड़ा रही पेशी सरा 40-40 साल ना मुझे पार्टी उदाहरण प्रोग्राम ना मूंगे से को सरे काम में दिखली तभी ता तभी माने तो हद ना पार शाबाश है किसको तभी दोस्तों क्योंकि ये बात में भी सब तो शुक्रिया रखा रहा है मैं किया तो शुक्रिया रखा वो ये खबर दादर एक रात या दरे तो ये नूर बिकम جزمونا واحد خلاصه په اتفاق او اتحاد کې کومه ډېر خبرو کارو او عمران اکبر او اکرام الله خان ورته څه پروګرامونه دي په دې کامیابول بیا دې حال کړی هغه کامیابی کې وسنګا دې کې زړه مخکې راغلو چې بیا سټیټ نشم راځي دا ملکیاس کې دا خاص کوم دې سره د مخکې ملاشم چې کم از کم لکه دې خپل اظهار خیال دې باندې کې ځنه خو یو دې دیمو په شرمون وسکو زه دې دا تاسو کوم چې دې لپاره څه استعداد وکړي او لارې شته په هر طریقه باندې زه دې دا خاصم کوم چې دا خاص باور سره پورې راکړي و د 2012 نه تقریبا د 50% اقداران شي هغه دې کاروبار نه پېښې ته خیر آباد دي نو چې کسان ډېر زیات راځي دي څه بیا د بلدا کومه د دې ټولو راغلو مې په نوم کې بیا ده د سوال د موسرا علي شیر خان د موسرا په محفل کې ناست دی هغه هرکلی وایي اختر علي صاحب د موسرا ناست دی هغه هرکلی وایي ګرانو ملګرو څنګه ستاسو ته پته ده چې زمونږ د ټیکهدار برادرۍ مسایل چې کوم دي هغه ورځ په ورځ سیوا کېږي او هغه د حل کېدو سنون نه اخلي دا مشران موږ ټول په دې یو جدوجهد کې نښتي یو چې موږ د خپل ستونزې چې کومې دي په مسایلو باندې تفاصیل ذکر کوم دا مشران به خبرې کوي دوی ټول په دې پوه دي د هر یوې مسلې نه دوی خبر دي خو زه د ټولو مخکې چوکیدار مشران د داسې عظیمې خاورې ته راغلي دي داسې د میلمنو خاورې ته راغلي دي داسې د شملو خاورې ته راغلي دي موږ به د هرکلی وایو او موږ دوی ته د خپل طرف نه یو ورکوټ شان تحفه ډالۍ کوو هغه به زه د یو ملګري نوم اخلم هغه به راځي او خپل مشر ته به مقبول یا صادر پېښ کوي اکرام الله صاحب تپاس کوم چې هغه ملکریا صاحب ته د دیر د چترال د ملکن شمله په کور ورپسر کړي ملکریا صاحب
گیا اشفاق صاحب مرکزی سے چیئرمین چکم دے چلاو دے دا آکے سواد یونین رحیم اللہ صاحب سے قیادت کے تمران مدری کی اور سرا زموگا ایگزیکٹو کونسل چکم ممبر ہے ناصر شاہ سے سپردار دا ابھی تفاص کو شامل کرنے کی تلاشی سواد یونین اداغینا برقیہ سے ہر برداری تقریب کے حل کی واقعی جزیز سرا زموگا دا بنیر چکم یونین دے ہمیں کوشوے نے ابھی تفاص کو جاوید راشی دا عبید خان کو قیادت کی عبید خان ناوے صدر دے اور سرا ایگزیکٹو کونسل صدیق علی سے کہ معزز ممبران اراکین، میرے محترم حاضرین، السلام علیکم۔ آج جو محفل کا انعقاد کیا گیا ملکان ڈویژن کے پریزیڈنٹ اور اس کے کیبنٹ کی طرف سے ہمیں قریب لایا گیا اور ہمیں اپنے مسائل کی نشاندہی کا موقع دیا گیا۔ میں صوبائی کیبنٹ کے صدر اور جنرل سیکرٹری مالک صاحب سے لے کر آپ لوگوں کو لے کر ان کا شکر گزار ہوں۔ اگر قرآن مجید فرماتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اگر ہم آپس میں اتحاد نہ کریں، آپس میں ایک باڈی نہ بن جائے، آپس میں ایک اعضاء نہ بن جائے تو ہمارے مسائل حل نہیں ہوں گے۔ دیکھو ہمارے مقابلے میں وکلاء برادری کا بھی ایک مضبوط تنظیم ہے، ڈاکٹروں کا بھی ایک مضبوط تنظیم ہے، دوسرے اداروں کا بھی ایک مضبوط تنظیم ہے۔ وہ اپنے مضبوط تنظیم کو لے کر اپنے مسائل حل کر سکتے ہیں، لیکن ہم افراتفری کے شکار ہیں، ہم مفادات کا شکار ہیں، ہم لالچ کے شکار ہیں، اس وجہ سے ہمارے مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ ابھی تک ہمارے زیادہ تر مسائل مالک صاحب کے کاندھوں پہ تھا، ابھی ملکان ڈویژن میں جو تنظیم بنا اس کے کاندھوں میں کچھ ہلکا پن محسوس ہوگی، لیکن وہ ہمارے سرپرست اعلیٰ ہیں، ہمارے لیے بڑے خدمات انجام دی ہیں، ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ چترال ایک پسماندہ ضلع ہے اور اس کے ایک ضلع جو ہے ابھی نیا بنا ہے، نوزائیدہ ضلع ہے، دوسرا پرانا ضلع ہے۔ ہمارے مسائل بھی بہت زیادہ ہیں، ہمارے پاس کاسٹ فیکٹر جو دینا ہے وہ نہیں دیتے ہیں۔ ہم جو 15 نکاتی ایجنڈا ہے ملکان ڈویژن کے صدر اور ان کے کیبنٹ کی طرف سے جو پیش کیے ان کے منظوری دیتے ہیں، ان کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں۔ باقی ہم اپنے بھائیوں سے دیر، تمالگیرہ، بجاؤل اپنے بھائیوں سے گزارش کرتے ہیں، چترال میں جب بھی چھوٹے ٹینڈر ہوتے ہیں 2 لاکھ کے، 1 لاکھ کے، 5 لاکھ کے، 10 لاکھ کے، وہ آ کے ہمیں ہراسان کرتے ہیں، وہ آ کے ہمارے اتفاق کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ آپ کے یہ مہمانان گرامی کے وساطت سے آپ سے گزارش کرتا ہوں، آپ سے درخواست کرتا ہوں، چترال کے پسماندگی کو
نظر رکھ کر ان کے برادری کو مضبوط کرنے کے لیے آپ یہ سلسلہ بند کریں. بڑی مہربانی ہوگی آپ کی. باقی جو ہے یہاں لوور دیر اب پشاور اور دوسرے علاقوں سے لوگ کاغذات جو ہیں بغیر ٹھیکیداروں کو چترال میں دے دیتے ہیں, وہ چترالی ٹھیکیداروں کو بلیک میل کرتے ہیں. آپ سے گزارش ہے یہ کام نہیں کرے. آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. سیکرٹری صاحب مجھے اور بولنے کی اجازت نہیں دیتا ہے. یہ مجھ پر بڑا مہربانی کی سیکرٹری صاحب نے کہ اس نے کہا کہ میں کسی صدر کو بھی بولنے کی اجازت نہیں دیتا, پھر بھی مجھے اجازت دے دیا. میں اس کا مشکور ہوں, ممنون ہوں. بڑی مہربانی. السلام علیکم. کیب کے اور کنٹریکٹر ایسوسیشن مالکن ڈویژن کے موجودہ اور سابقہ اراکین کو اور تاج اسٹیل ری رولنگ مل کے ایم ڈی صاحب کو اس گریٹ ایونٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں. تاج اسٹیل ایک گروپ ہے جو مالکن ڈویژن میں درگئی میں واقع ہے. ہمارے ڈفرینٹ یونٹ ہے, ڈفرینٹ ہمارے کاروبار کا آغاز 2005 میں کیا گیا. سب سے پہلے ہم نے گھی مل سے سٹارٹ کیا. عوام کے خلوص اور محبت سے یہ گھی مل ایک خاص حد تک پہنچا جس کی ماہانہ پروڈکشن 5000 ٹن میٹرک ٹن ہے. اس کے بعد عوام کے تعاون سے تاج گروپ آف انڈسٹریز نے ایک اور یونٹ قائم کیا تاج ووڈ کے نام سے. تاج ووڈ ایک خاص یونٹ ہے جو MDF فلائٹ شیٹس بناتے ہیں جو فرنیچر وغیرہ کے استعمال میں کام آتی ہیں. اس کے بعد تاج پیکج یونٹ کو انٹروڈیوس کروایا گیا اس علاقے میں. اس کے بعد تاج اسٹیل 2014 میں مینجمنٹ کی بے حد کوششوں کی وجہ سے اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے تاج اسٹیل جیسا ادارہ قائم کیا گیا ہے. اس اسٹیل مل میں ہمارے پاس 10 ٹن کے 2 یونٹ ہیں اور ہماری پر منتھ پروڈکشن 6000 ٹن ہے. اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے تاج گروپ آف انڈسٹریز آئندہ سالوں میں بھی اس سے زیادہ اور اچھی انڈسٹریاں قائم کرنے کی توقع رکھتے ہیں اور آپ کے تعاون سے ہم اس کو آگے لے کے جائیں گے. تاج اسٹیل مل میں جو ہماری پروڈکشن ہے اسٹیل سریے MM میں دیکھا جائے تو 10 mm سے لے کے 36 mm تک, سوتر میں دیکھا جائے تو 3 سوتر سے لے کے 11 سوتر تک ہم سریا بناتے ہیں. اس سریے کو بنانے کے لیے جو خام مال آتا ہے, جو را میٹیریل آتا ہے, وہ سارا باہر ممالک سے آتا ہے. بیلجیم, UAE, سعودی عرب, یہاں سے ہم لیتے ہیں. آج کل کے ایرا میں سروائیو کرنے کے لیے صرف ایک ہی چیز ہے, کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے, جو ہمارے گروپ کی مین پوائنٹس ہیں. کوالٹی پہ ہم بالکل کمپرومائز نہیں کرتے اور آپ سب سے ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کے تعاون سے ہم اس ادارے کو اور آگے لے کے جائیں گے اور اس ادارے کے سیم اور ادارے یہاں پہ انٹروڈیوس کروائیں گے. آخر میں اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو اور ملک پاکستان. وعلیکم السلام. تھینک یو. اس کے بعد ہم اس کی اسٹیل مل, تاج اسٹیل مل کے جو ویڈیوز لوگوں نے بنائی ہیں, بہت محنت کی ہے انہوں نے. میں خواہش کرتا ہوں کمپیوٹر آپریٹر کو وہ پلے کریں اور یہ حال والا یہ لائٹ آپ کریں. جی پروجیکٹر اللہ صاحب تا پدیو شیر بانے دعوت ورکوم چاغرا شی تاست مخاطب شی وی خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندی سے خود پوچھتے بتا تیری رضا کیا ہے. انجینئر اکرام اللہ خان صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ټول د مخکې خو زه د خپل مرکزي مشر چې کوم دی سید اشفاق صاحب د هغه سره چې کوم کابینټ راغلی دی د هغوی ډېره شکریه ادا کوم. بیا خاص کر چا چې بنګ باندې دا پروګرام ارینج کړی دی ملک ریاض صاحب, چونکې زمونږ صوبایي صدر چې کوم دی غلام حبیب صاحب د هغه بچی چې کوم دی زوی هغه بیمار دی, تقریبا ډېر ټایم وشو چې هغه په کوما کې دی. د هغه دپاره موږ دوام وکړو چې خدای پاک هغه ته صحت ورکړي او هغه بیا زمونږ په دې منځ او محفل کې حاضر وي.
زه د دې ټولو شکریا ادا کوم د مرکزي قایدینو او د صوبایي قایدینو او بیا د دې راغلو چې کوم زمونږ د ډسټرکټس شرکا دي هغه د اپر چترال دي که د لور چترال دي که د اپر دیر دي که د باجوړ دي که د لور دیر دي که د ملکړ دي که د بونیر دي که د شنګلی دي نو د دې ټولو که د سوات دي د دې مونږ ډېره زیاته شکریا ادا کوو او بیا خاص کر زمونږ چې کوم د سوات ملګري دي نو هغوی زه ډېره زیاته شکریا ادا کوم ځکه چې زمونږ په دې وړه خوله باندې زمونږ د صوبایي یونین په انسټرکشن باندې مونږ ترې د هغوی سره میټینګونه کړي دي د هغوی هم ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې هغوی خپله یونټ یې جوړه کړه او زمونږ سره په دې قطار کې شامل شو بیا زمونږ د بونیر ملګرو خو زه ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې زمونږ سره یو میټینګ شوی دی ماشاءالله په یو میټینګ باندې هغوی هغه خپل یونټ یې جوړه کړې ده او زموږ سره یو ځای شوي دي زه د خپل د دې ټولو شرکاو چې کوم دی چې دلته کې نن تشریف راوړی دی د ټولو د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم او انشاءالله زمونږ مقصد چې کوم دی نو هغه دلته یونټ یې جوړول دي یونټ یې قایمول دي انشاءالله دا کوشش موږ شروع کړی دی او زمونږ د ټولو نه غټ مقصد انشاءالله دا دی روان چې کوم زمونږ سټرګل دی نو د یونټي دپاره چې کوم دی څنګه چې د کنټرکټر کونسل دی نو زه د خپل مرکزي او صوبایي قایدینو نه دا ریکویسټ کوم څنګه چې د وکیلانو بار کونسل جوړ دی دغه شان د کنټرکټر کونسل جوړول پکار دي چې مونږ یو موټی شو یو یونټ شي زمونږ په هغې کې به دا کار کېږي چې څوک وایلیشن کوي نو دا ضلع چې کومه ده نو دا به یې د صوبې دپاره ورټ کوي که هغه د وکیلانو په شان تسلي بخش جواب نه و د هغه سړي انشاءالله د دوی سره به د شپږو میاشتو نه واله د 2 کالو پورې اختیاري چې دا ټیکهدار به د دې لاین نه بهر کوي او 2 کاله به بیل کس کوي هغه کس چې هغه زموږ د یونټ ته نقصان رسوي انشاءالله دا زمونږ میشن دی خو ستاسو نه پکې کوآپریشن غواړو ستاسو نه پکې تعاون غواړو زمونږ ټیکهدار چې کوم دی هغه ډېر د بدحالۍ شکار دی او د ټولو نه غټه وجه چې کوم ده هغه زمونږ بې اتفاقي ده نو زه تاسو ته درخواست کوم دا څنګه چې نن مونږ یو ځای ناست یو او څنګه چې مونږ نه یو ځای شوي یو دغه شان په هر ټنډر کې په هر یو بیټ کې چې کوم دی یو ځای کېدل پکار دي او د یو بل لحاظ او خاطر پکار دی چې په ښه ریټونو باندې کار راشي نن سبا چې کوم دی زموږ ټیکهدار د بدحالۍ شکار صرف د کمپټیشن د وجې نه دی بقایه مسایل چې کوم دي نو هغه خو مونږ دغه کړي دي صوبایي یونټ چې کوم دی نو هغه بار بار په اخبار کې مور کړي دي دا سوله دغه چې کوم دي انشاءالله په دې پسې زموږ د صوبایي یونټ خطه دی زموږ مرکز هم په دې پسې لګیا دی نو مونږ امید ساتو انشاءالله د خپل مشرانو نه توقع ساتو انشاءالله چې په کوم ځای کې تاسو غواړئ زموږ ملاکنډ ډویژن چې کوم دی انشاءالله دا د فرنٹ لاین کردار ادا کوي که د پیسې خلاف وي هر ځای کې زموږ سره ظلم او زیاتی کېږي انشاءالله زموږ کنټرکټر چې کوم دي دا به ستاسو سره شانه په شانه ولاړي انشاءالله تاسو له موږ یقیني همداري درکوو چې په یو اواز باندې به انشاءالله موږ ټول ستاسو تابعدار او ستاسو سره به موږ ولاړ یو والسلام وما علینا الا البلاغ زه خپل درون مشر برکی صاحب ته خواست کوم چونکې چې هغه د زمونږ چې کوم دلته مقصد دی مونږ دلته کوم راغونډ شوي یو د دې کنونشن چې کوم مقصد دی زمونږ چې کوم ایجنډا ده زمونږ د مشرانو څه فیصله کړې ده مونږ مخکې څه کول غواړو او مونږ په کومه لار باندې تک کول غواړو زه برکی صاحب ته خواست کوم چې زمونږ اطلاعات سیکرټري صاحب دی چې هغه راشي او د ملګرو ته د ایجنډا پیش کړي الله برکی صاحب دا ټول نه ډومبه زه د خپل ټیم دی طرف نه د خیبر پختونخوا کنټرکټر اسوسییشن د ټیم دی طرف نه د ملکن ډویژن تقریبا د اتو اضلاع صدور تنظیمونو او چا کم ملګری ټیکهداران راغلي دي د دوی زما په سټیج باندې ناس ملمانه اشفاق باچا صاحب او د هغه ټیم ته خاص کر میډیا چې کم ملګری دلته راغلي دي هغوی ته او زما چې د بونیر او د سوات ضلع کم تنظیم حلف واخیستو دوی ته مبارکباد پیش کوم او ستاسو ډېره ډېره مننه په دې شاندار استقبال باندې چې زموږ به دومره قدر او عزت وکړو ملګرو موږ په 20 نومبر 2021 کې په پیښور کې په بنو هاوس کې یو جنرل باډي میټینګ ارینج کو په هغه کې موږ سره تقریبا دا 36 ضلعو صدور جنرل سیکرټریز
اور ٹھیکیداران شامل ہوں. باغی کی تقریباً 1200 ٹھیکیداران مونگا زمون موجود ہوں اور باغی کی مونگا جو 16 نکاتی ایجنڈا جوڑا کا اور آغا پہاوا ٹیم باندی پا باری اکثریت سرا ٹولو ملگرو پاس کا زمون چه کم مطالبات تی دا گورنمنٹ نا آغا تاسو تا مخی کو مونگ دا ٹول نڑوں بھئی چه کم مطالبائی خیدا آغا دا دے وڑو ٹھیکیدارانو دے پارا دا. اکثر چې موږ کم پروګرام لور شو نو دا وړه ټیکاداران هم دا یو سوال کوي چې را موږ ته ایکسکلیشن نه ملاويږي او د غټو ټیکادارانو ته ملاويږي. نو ان شاء الله تعالی زموږ چې کله میټینګ صوبایي قیادت سره نو موږ به په ډومبۍ دا مطالبه پیش کوو چې زموږ C6 چې کم وړه ټیکاداران دي دوی ته د ایکسکلیشن خامخا ورکړی شي. ملګرو به پرفارمنس بینګ ګارانټي او ایډیشنل ګارانټي دا یو غټه مسله ده. موږ ته دی کله چې موږ ټینډر واچو 2% کا ڈپازٹ سارا دے دے مونږ بینک ګارانټي او پرفارمنس سرټیفیکیټ هم جمع کړي. دې باندې ټیکادارانو ته ډېر مشکلات وي او دې باندې زموږ ډېره غټه پیسې بنديږي او دې باندې زموږ خرچې کیږي. دې مسلو باندې چې موږ کومه خرچه کیږي نو موږ دا مطالبه ده چې دا خرچه د په MRS کې شامل کړي شي او پرفارمنس ګارانټي او ایډیشنل ګارانټي دا د په انشورنس کې بدل کړي شي. زموږ بل مطالبه د شیډول ده د MRS. مونږ غواړو چې هر کال د شیډول په وخت باندې جوړي. اوس کمپیوټرایز دور دی شیډول ټول دی سره په کمپیوټر کې پروت دی چې څومره پریمیم په دې مونږ راغی بس صرف انټر وکي 10% 50% یا 100% او انټر وای نو شیډول اتوماتیک 100% ته اپروو شي. نو موږ دې ته دا مطالبه کوو چې تاسو زر تر زر مونږ لا 2021 شیډول راکړئ د مهنګای تناسب مطابق چې په مارکیټ کې څومره مهنګای ده او تاسو موږ له کم ریټ راکوي نو لہذا زر تر زر د MRS جوړ کړئ شي. ملګرو صوبایي حکومت یو اداره جوړه کړې ده کیپرا یو داسې اداره ده چې موږ ټیکادارانو ته څه مسایل او نو هغه موږ لومبه هغه دا وایي چې تاسو پر راځئ او د کیپرا په عدالت کې وو تاسو خپل مسله پیش کوئ د هغې نه پس په تاسو مخکې ځئ. نو کیپرا که تاسو وګورئ ډېر کې به ډېر ملګري داسې ناست دي چې هغه په کیپرا ته ورغلي د هغې 5 لک روپۍ خپل فیس ده. اول به ته 5 لک روپۍ جمع کې یا د هغې نه زیاتې د هغې نه پس به بیا هغه ستاسو مقدمه کوي. او موږ تر اوسه پورې یو ټیکادار په دې 4-5 کالو کې ونه لیده چې د ټیکادار په حق کې مقدمه راغلي هغه فیصله راغلي. ټولې فیصلې د ټیکادارانو خلاف راځي. د موږ نه صرف دی صرف د موږ نه دغه پیسو غونډولو لپاره یو سیستم جوړ کړی دی. ملګرو موږ دا ویلي چې ملکن ډیویژن 2023 پورې ټیکس فری زون دا لہذا د دې نه چې کم ټیکس اغستې شي دا ټیکس د دې نه اغستې شي او تاسو مهرباني کوئ چې دا ټیکس مو ورکوئ. دا ټیکس تاسو باندې نه لاګو کیږي 2023 پورې. ملګرو موږ دا وایو چې کله نه د کار او سایډ نه فند نه او تاسو له پکار دي چې په دغه ټینډر کې حساب ماخلي او ګورنمنت هم دا مطالبه کړی دا چې ترګمه پورې اپروول سایت او فندز نه راغلي ترغه پورې دی هغه ډپارټمنټ ټینډر اړه لګی نه. ملګرو دا مطالبه ټولې مو په اخبارات کې تاسو ته کړی پیش کړی دي. تقریبا 10-12 اخباراتو کې بالکل غټ پیج باندې دا راغلی او ډیرو ملګرو په دا کتلې می چونکه ټیم کم دا زی زر زرویم ای بیډینګ سیستم ته کې سیکریسی اور کیږي. موږ دا مطالبه کړی دا چې دا ای بیډینګ ختم کړي ته ای ټینډر کې خیر له خو ای بیډینګ کې کم نه دا ختم کړي ځکه آی ټی والا زموږ سیکریسی اور گئی. صوبائی موبلائزیشن ایڈوانس کٹوتی PEC انجینئرنگ رولز کے مطابق ہونی چاہیے. موږ دا مطالبه ده او بل زموږ دا مطالبه چې کم اسکلیشن فارموله دی په موږ باندې لاګو کړی دا فارموله دی غلطه ده. د یو فکس ریټ نیولې چې بس 9% یا 10% د دې نه سیوا اسکلیشن دی موږ نه راکې ملګرو لا. نو موږ دا وایو چې څنګه مهنګای 100% 200% مخکې لاړه دغه تناسب سره دی موږ اسکلیشن هم 100% 200% راکې. ملګرو دا زموږ دا مطالبات چې کومه تاسو ته پیش کو او زه تمه لرم تاسو د ټولو ټیکادارانو رونو د ټولې ضلع څومره ضلعو سو دور چې دي تنظیمونه چې موږ سره دلته راغلي دي ناست دي خاص کر د ملکن ډیویژن والا ځکه چې دلته CM صاحب چې هغه د سوات ته نو په سوات کې چې کم دیر کم ټیکاداران ملګري دي نو دغه ټیکاداران ته مو خاص کوو چې خصوصا تاسو چې کم دین نو د ټینډر نه بیخي بایکاټ وکړي. ان شاء الله تعالی موږ صوبایي قیادت په تاسو سره په میدان باندې ولاړو تاسو ملګرتیا وکړو. موږ کوشش کوو
ټینډر فارم چې کم پیس دی موږ دا مطالبه هم ده چې ټینډر فارم پیس هم ختم کړی شي په 1 جنوري باندې ان شاء الله یو څو ورځې پس زموږ د ټولو ټینډرونه په صوبه خیبر پختونخوا کې چې څومره ټینډر دي موږ د دې نه د بایکاټ ان شاء الله تعالی اعلان کوو او تاسو ټول ورونو دا امید ساتو چې تاسو موږ سره په دې مسلې کې شانه بشانه ولاړ وئ. په 28 دسمبر باندې په بنو هاوس کې زمونږ دا څومره ضلعې چې دي 36 ضلعې تقریبا د دې د صدور جنرال سیکرټریز او دوی سره چې کم ایگزیکټیو ممبران دي دغه ملګري په بنو هاوس ته په 28 تاریخ باندې 12 بجې د ملک صاحب کور ته برازي ان شاء الله تعالی هلته کې به موږ اخیری او شکل جوړو د هغې مطابق به موږ خپل سټرایک مکمل ان شاء الله کامیابو. او ستاسو د ټولو ملګرو زه شکریا ادا کوم او دا یو شعر درته وایم په دې شعر باندې ستاسو نه اجازت غواړم. ملګرو تش په لوګېدو نشوه زی چې لمبه شو خپل ځان وسوځو او د نوي تیغ د ټوکېدو دپاره دا زوړ خوړلی ګلستان وسوځو. والسلام. ډویژن مسله ده هغه د ټولې صوبې یا د ټول پاکستان مسله نه ده. کله چې پاکستان جوړ شو د هغې نه پاس 19 کاله پاس سوات او دیر دا ریاست وي دا د پاکستان سره ضم شو. په هغه ټیم کې والی سوات د پاکستان د صدر ایوب سره دا معاهده وکړه چې زما دا قام دا غریب دی دلته به ټیکس نه دلته به نور هم داسې 4-5 معاهدې وي ساغه ځان دپاره کړې وي څه د خپل ولس دپاره د عوامو دپاره کړې وي. مونږ دا ګڼو چې مونږ غریب یو مونږ زلزله ځپلی یو مونږ سیلاب ځپلی یو مونږ چې کوم دی میلیټنسي ځپلی یو مونږ اسیم غریبانان یو مونږ اسیم د غرونو د کلي خلک یو په مونږ باندې هېڅ قسم ټیکس چې کوم دی دا مونږ نه منو. خو دا بیا چې کله مرجر کېدو 25 امندمنټ کله چې د مرکزي د قومي اسمبلۍ نه یو بیل پاس شو 25 امندمنټ په هغې کې موږ ته آئین دا تحفظ راکو چې تاسو به د 2023 پورې به تاسو ټیکس فری یئ تاسو به هېڅ قسم ټیکس نه کټ کېږي. ګرانو مشرانو چونکې په صوبه کې ټیکس لاګو دی که هغه د کیپرا دی که هغه د ای پی آر دی که هغه هر څه دی ود هولډنګ دی انکم دی هر څه ټیکس چې دی مونږ ټیکس فری یو. قانون آئین پاکستان مونږ ټیکس فری کړی یو. زمونږ نه دا ادارې که هغه سیم ډبلیو ده که هغه پبلک هیلث دی که هغه ټي ایم ای ده که هغه آر ډي ډي ده که هغه هر اداره چې ده هغه ورکس چې څومره ادارې دي مونږ ورته آسان په دې یو چې زمونږ نه ټیکس هغوی کلیکټ کوي. مونږ دا وایو چې دا غیر آئیني غیر قانوني ټیکس دی. دوی آئین نه مني دوی پاکستان نه مني دوی دا پاکستان قانون 25 امندمنټ نه مني. مونږ دا وایو چې زمونږ سره په دې مسله کې تاسو کومک کوئ او دا ټیکس چې کوم دی زمونږ د ویل هولډنګ په نوم باندې چې کوم 100% ټیکس کټ کېږي دا مونږ نه منو. تاسو ته منظوره ده ټیکس مونږه نه منو. تاسو ته منظوره ده لاس چوت کوئ. تاسو ته منظوره ده ټیکس مونږ نه منو. په مونږ باندې ټیکس نشته مونږ یې نه منو. نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. گران مشرا ملک صاحب ستاسو سره ناس په سټیج د صوبې د مرکز د ملاکنډ ډیویژن مشرانو د ملاکنډ ډیویژن عہدیدارانو زما ډیرو غیرتمندو مشرانو همزولو کشرانو د برادرانو السلام علیکم. زما سره اوس ودوم نشته. دویمه خبره دا ده چې د 2018 نه په دې خوا زما سره یو کارون نشته. خو به هر حال د دې برادرۍ سره مې تعلق دی نو زه په دې فخر کوم چې زه هم نن ټیکهدار یم او تاسو ماله نن دلته د خبرو مقرره کړه نو زه ستاسو له ټول ډېر زیات شکرګزار یم. مرقي صاحب یو خبره وکړه هغه یو سړي خبره کړې وه چې دا اندواناو سره یې شوملې خوړلې وې بیا په خېټه دټ راغلی و هغه د دواړو بالکل ټیک ټاک روغه ده خو دا ټول چلې ماته دی. خو به هر حال صاحب تاسو چې کومې د مطالبې خبرې وکړې دا د حکومت لوی چارواکو ته
د رسولو دپاره که تاسو زه منتخب کړی وه نو دا زه په دې فخر کوم چې زه د چیف منسټر صاحب چې د کمې حلقې دی د هغې سره زما هم تعلق دی. زه به تر اوسه دا کوشش کوم چې زه د خپل صوبایي د ملاکنډ ډیویژن د ملګرو د هغې سره ملاقات وکړم. خو زما یوه ګیله د دې خپلې برادرۍ نه هم ده، هغه مې دا ده چې کله دلته یو تقریبا ټول کانټریکټرز ناست یو نو یو خبره کوم، زمونږ بدقسمتي دا ده چې زمونږ اتفاق هم نشته او هغه خبره ده چې غټ ښامار راپاسي واړه خوري. د هغه ځکه خوري چې کله غټ کارونه کېږي نو تاسو روغ یئ، کله چې غټ کارونه کېږي نو تاسو روغ یئ. هغه د A کلاس د کانټریکټرز کار دی، پری کوالیفیکیشن هم کېږي، خو زما د C کلاس د D کلاس دا کوم لاندې زما شانتې دا خړ سپېره چې دي بهرحال زه هم A کلاس سره تعلق ساتم. خو موږ دا وایو تاسو ته چې تاسو کم از کم دا خپل وروڼه په برادرۍ کې حساب کوئ، کشر ورور یې وګڼئ. که بلپرس تاسو په ایماندارۍ راوتي یئ نو زه تاسو ته قسم خورم چې تاسو به زه د الله چارواکو سره هم میلوم او زما دا دومره ناست کسان چې دي دې به دې دیوال له سر ستاسو دپاره راچئ، که دا دیوال نړېږي او که نه خو سر به ور راچئ. معافي غواړم ځکه چې ما ته د دونه خبرو په کار نه و چې ما کړی وی، په هر ډګر به د سره ولاړ یم، خو د پاره د خدای د کانټریکټر اسوسییشن چې کومه طریقه کار دی دا برادري د ځان سره د خدای دپاره چوته کوي، ځکه چې کوم ځای کې څونه ټیکهداري کېږي. زه په 93 کې د یونیورسټۍ نه راوتی یم، دې فیلډ ته راغلی یم، خو چې چېرته دا غټ ټیکهداراني د هغې کار جوړېږي، چېرته چې دا واړه ټیکهداراني هلته کمپټیشن دی. ما سره دوه کاره دي، یو په 31% بلو دی او بل په 37% بلو دی. دا قاهر خان او د لطف علي خان ناست دي، د دې د لاسه مې دا یو کار په 60% بلو اخیستی دی. 1 کروڑ روپۍ تاوان مې پکې وکړو. هره ورځ لګیا یم یو کنډر خرڅوم. پرون مې خپل زوی ته وویل ما څنګه چې دا کنډر روپۍ راغلي دي که نه دي؟ ویل یاره چې 12 لکه روپۍ راوړي دي، دغه دې سراسر به دې جیب کې دي، نو بس په لاره کې به دغه تیل وخورم. بهرحال معافي غواړم که څه غلطي رانه شوي، ملک صاحب معافي غواړم. السلام علیکم. که فرض کا په هغې باندې مونږ عمل وکړو او زمونږ د لاندې ریټونو دا مسله څه حل شي. زه دا وایم چې که فرض کا زمونږ د ضلعي صدران دیو د تحصیل په سطح باندې څه کمیټیانې جوړې کړي، هغوی د یونین کونسل په سطح باندې څه کمیټیانې جوړې کړي او د هغوی نه دې په سټام باندې لیکل وادي حلفن چې مونږ به دا ریټ یا اعتبار یا 2% یا 3% بلو اچو، د دې نه به اخوا مونږ لرو او ورسره دا شرط کېږي که ایکسیني که ډایرکټري یا ډپارټمنټ کم هیډي چې دا کار به هم دا سړی کوي. دا مسله زمونږ نه په دې ده کې بیا خرابه شي چې یو کار راوالو هغه مونږ لس دغه نو چې کار په خپله کوي یو ټیکهدار به څومره کار وکړي. یو مشوره ده چې پې عمل وکړو. زمونږ سره دوه مشران پاتې دي. زه د خیبر پښتونخوا جنرال سیکرټري ملک ریاض صاحب ته په دې شعر باندې دعوت ورکوم، وایي دلته ګونګی شه په هر یو ظلم باندې چپ پاتې شه، دلته ګونګی شه په هر یو ظلم باندې چپ پاتې شه، څوک چې رښتیا وایي انصاف کوي کفن ته رسي. خپل دروند مشر محترم جناب ملک ریاض صاحب هغه ته خواست کوم چې راشي او تاسو ته مخاطب شي. ملک ریاض صاحب جنرل سیکرټري خیبر پختونخوا کانټریکټر ایسوسییشن خیبر پختونخوا. الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب صدر اجلاس محترم جناب انجینئر سکندر ہٹک صاحب، ممبر پاکستان انجینئرنگ کونسل، سابق چیئرمین کیپ جناب اشفاق خان حسین اور پنجاب سے میرے ٹھیکیدار برادری کے بھائیوں، پریس حضرات،
ما صوبائی کابینه ملګری او ملکن ډیویژن او د دران ټیکدارانو السلام علیکم. زه د خپل ټولو ملګرو یونین طرف نه د ملکن ډیویژن ملګرو شکریہ ادا کوم کوم استقبال دا شال دا ټوپۍ د تاسو یو اعزاز دی دا مشتمره که دغه موږ ډېر شکریہ ادا کوو دغه موږ انشاءالله احترام یا کوو. رونو زه به خپل موضوع ته راځم چې موږ ولې روتي یو څه راته تنګه شوې ده. اختر علی صاحب یو انداز سے خبر دا سے راغلا زه یو وضاحت کوم. پرون په مردان کې داس یو ټکی وشو ما کلمه وته تر کړه ما چې کڅوک مسلمان یو په کلمه یقین وي ما کلمه وته تر کړه چې سیاست او کاروبار مشترک کړي نه ده. ما سره په یونین کې دوا کسان تحریک انصاف دي دا چیرته څوک ذهن ته نه وړي چې نن د تحریک انصاف حکومت ته د خلکو ورته دي دا خلک تنګمت بجنګمت دي ذکر اوتی دي. زه د دورانی سے ما رشتہ دارو حکومت یو مشروطیو حیدر خان خوتی چیف منسٹرو موږ په ټوله صوبه کې داسې هړتال کړو چې یو ټینډر نه واچول شوی ولې ټیکدارانو تکلیف موږ راوتی وو. پرویز خان خټک زه 2013 نه 18 سا ایم پی ای وو خو ما چې په اسمبلی کې سوال وته وکړو چې موږ ټیکدار برادري ډېر په تکلیف ته ګوره موږ راوځو سړکو ته یا موږ ته ټیم راکړه په هغه ساتې ټیم راکړه او هغه څومره خبرې وې مطالبې وې موږ سره ومنلې. موږ مزدور کار خلک یو. الله پاک فرمایي چې ما ته سړی ډېر عزیز دی چې دا سوال کولو نه خپل بازو باندې ګټي تاسو خو په خپل موټونو باندې مزدوري کوئ پیسې ګټئ تاسو ډېر بهترین خلکو کې شمارېږئ. خو یو بدبختی ماشته یو بدبختی میشته چې کله ټینډر په لاس کې واخلئ به تاسو باندې پیریان کینی ونه مشر منې نه کشر منې ونه خپل بال باید تباهي منې. موږ چې څرنګه ما ته وویل چې پرویز خان ته ما سوال کړی نو موږ سره میټینګ چې وکړو نو ما ته وویل چې ریاض خان یو تو یا صدر صاحب دا وی په د ایم آر ایس کمیټي کې ناست وی چې سبا دا ګیلانو کوي چې ریټ خراب شو یا خراب یې جوړ کړو. دا زه په ایمان وایم چې زه او صدر صاحب مارکیټونو باندې ګرځېدلو وایي نیران به او ریټ مې به اخیسته 2015 شیډول مې ته جوړ کړ خو هغه به تاسو څومره مختورې کړو تاسو ته پته. یو ورځ پرویز خان اسمبلی کې داسې په ګوته راته وکړ زه ورغلم وایي چې ډېر ګډ کاپي یې. پرویز خان هغه ټیکېدار یو موږ په یوه پارټي کې وو 30-40 سال یو ځای مې تېر کړي وو ډېر ازادي مې وه. ما چې څه ګډ کاپي مې وکړه وایي چې ډېر فراډي یې. ما چې څه فراډ مې وکړو وایي چې ته نوې راغلې چې شیډول خراب دی ما راغلی وم وایي چې راشه نوشهرې ته 40 بلو 45 بلو لګیا ده دا شیډول خراب وو کتا دوکا کړو. ما ورته چې یو سړی خودکشي کوي یو سړی مړی کوي ځان تباه کوي بال پای تباه کوي ته ما ته وایې چې ځان تباه کړه. دوی چې اصل ژبه دې زده کړې ده خو ډېر زیاتی دی. ما وایي چې ته ما سره بیا انالیسیس وکړه که ما انالیسیس غلط وي یا تا افسران ما خطا کړي زه به هغې معذرات یې وکړم هغه شی به واپس کړم. وروڼو موږ سیکټ اطلاعات نیاز برکی تاسو ته 16 پوینټ ایجنډا وښیله دا موږ ډېر غور و خوض باندې نچوړ رئیسي چې کوم ضرورتونه وو عام موږ یې کړي.
دخ حکومت تا دا ما نائب صدر دے حاجی اجمال خان صوبی دے ما صوبے کے نائب صدر دے دا گروپ شارام تا رکائی تا وڑاغل و ودائی اکڑا جذبہ میں چیف منسٹر سر ملاؤں نن راسا ملاؤں نشلو ایک نا مردان مرگری خوناست دی آراغل و آتیب خان سر خبروں کہے ہوئے چی دے ماں سے مادہ چی چیف منسٹر سر ملاؤں نشلو ایک نا پس اکبر ایوب سے برا ہے اور مجھ سر میٹنگ ہوئے چی دے ماں سے موارید جذبہ تاسو ملاؤں و تاسو تکلیفات بزار دوئی تاسو پیش کوئی ملاؤ نشلو مجھتا شوہب ہٹک سیکٹری موصلات تو ایک وعدہ اکڑا آگا ملاؤ نشلو رونو ما 10 لاکھ روپے دی یونین ما ذاتینا یونین 10 لاکھ روپے ما اشتہارونا اکڑ پلاس اخبارونو کے حکومت طرف نیست شنوائی نشتا بیا نیاز برکی سے پخپل بائی ہینڈ سی ایم تا چیف سیکٹری تا ایڈیشنل سیکٹری تا درخواستونا ورکڑ چھ مجھتا تکلیفات تھی مجھتا ویو چھ مجھتا تکلیفات تھی کا غلط وی خوب گتے کرتا وہ کہا سچ حقیقت بے امانا یو روڑو یو پاکستان ہے عجیبہ خبر دا چھ دے میس و پاک پی ڈبلی ڈی ریٹ اس صوبینا 40-50% گرانی آگا دا کا سٹیل اخلی آگا دا کا سامان اخلی دے لاہورنا یا دے اسلام آبادنا یا بلزینا خودے آدھے وفاق ادارے دی غیر ریٹ پوچھاتے اما پسوبا کے کار کئی اگ 4000 نے باؤ فوٹی رازی اما 3000 روپے فوٹ رازی روڑا تاسو یا خوب کے خالی سٹیل نہ دے گران شوئے ایلمونیم 200% گران شیشہ 200 نے باؤ دا بجلی 300% گرانا شوئے دا مجھتر انیلیسیز دی زبانی خبریں نہ کہو رنگ باترومونو دے روڈ کے ترکول پیٹرول ڈیزل لیبر روشندری یو روڈوے چھ غاٹ خلق پا مزے کی دی زنولویٹ کپنی میں دا اور پا خدای قسم کتاو میں شاڑل ایو مطال لے ویچے مواوے چھ جنان میں رضی زبا ہوتا شانو خودتو خکلی نستر کے سرے راوڑے با نو کموش دا تاو شاڑل پا تمہیں روڑا ہوئے چھ وکی دا غاٹے کپنی اور خدیر تبا دی مش پا مزے کو نیو مش چاہ ذات تا نیر ہوتی چھ بیزتی کو آخ پلے سیاسی پارٹیاں نے بسرہ کئی ماں مزدور کاریم زخ پلے مزدوری دے پرا جیس شای غانون دے ماں حق دے اتفاق سو کوئی چھ برکت نشتے بکے دا سے پاگل مسو کوئی چھ اتفاق کوئی چھ برکت نشتے مجھے اتفاق جوڑ کرے یا جاتی میں جوڑا دے رونو وہ چھ کم تکلیفی آشو کو مجھے شپاش پینزک کی سے اکڑے یو مجھ صبح کے اسکیلیشن نو آواق دورانی سے حکومات ہو دے اسکیلیشن مجھ پہ مندلے ہو دا دیر اہم خبر ہوا مجھ 2009 شیڈول جوڑ کو خوتا سوٹ کشے تباہ کر ٹیکی درانو بلو تباہ کر بیائے غینا پاس 15 میں جوڑ کو بیغنا پاس 18 میں جوڑ کو 10 بلو دی اے بلو ہم مجھ سرا حق نشت اس طریقے کار نشتے تو بیا بتا سو جوڑے ماں سن 68 سے ٹھیکے داری شروع کری 45 سال میں اوشو خفتہ واپا 23 روپے ضرب 10 مہنگائی رگلا 70 تا لاڑا سٹیل اوپا 3500 لاڑا 17,000 تا سیمٹے بوری 2.25 روپے وا او اخشدہ روپے وانے وے 2.25 روپے نا لاڑا 12 روپے تا لیبر ہوئی 1 روپے 3 روپے تا 10 نور سی زنا ٹھیکے داران کو لیپشن او پزائی کے نستل خدای دا ذوالفقار علی بھٹو شہید تفکل جنات نصیب کی آغا حکومت سے را گئے آغا 84% اسکیلیشن پریمیم ٹیکے داران ٹول پاکستان کے اعلانوں کو کا روڈ ہو کا بلڈنگ ہو کا ٹیوبیل ہو کا پائپ لائن ہو ہر سکارو 84% پریمیم بھٹو سے اعلانوں کو مجھ 84 آنو گوڑو مجھوائی چھے نا پنجاب اعلان کرے دے
سیند اعلان کرے مو صبح والے نہ کہے والے مانا دولت ډیر دے ما خورائی نا دیتا ځان نور کو کچیرتا تر اوسه پورې مش څومره وس کړی ملاقات ناکام دی موږ افسرانو ته کوششونه کړي دي موږ دغه جنرل کونسل سارنګ مارور ته ویل 20 نومبر باندې ما په کور کې وو 800-900 کسانو په حلف میں لاس میں پچی کڑے دا فیصلہ شوئے چکا چیر تا ریٹ ٹیکنوشن جیز ریٹ نا جیز نو وارو جیز انیلیسیز بنے میں چسا حق کے گی گوے یکم جنوری نا ٹینڈرو بائی کاٹنا دوام بیا میں ہوئے کہ دوام یاشتے رسا حکومت بیا روندو و کونو مجھ یک مریض جاری کرنا بندو تاسو دار سر منی لاسو چاہت کی دا منی دا دے تاسو خیر دے پارا دا ریاض دے خیر دے پارا نہ دے چھے ریاض تا پا پائدائی ریاض دا نن رو اغلے ذکر اغلے چھے تا تا یوار روپے فائدہ ہوشی یوار روپے ماتا کی گی واسکے کی چه اتفاق بھی رولوالی میں یہ واضح کما مندائش لتا تا نراتنا خوزب یہ واضح ننگڑے ایتا تا سوال میں روڑا دا جرگا میں تراؤستے دا ٹول یونین دا تراغلے دا وفقی مشران دا تراغلے چو ملکان رونو مشسرہ دا شے تعاونو کی بیا دیتا مجھیو جرمنائی خدا چه کچا میر جعفر وی مجھ دیر دی میر جعفر کسوک میر جعفر جواد شو نو آپ اللہ صلاح کا جرمانہ کو وہ اللہ صلاح کا وہ باسو بیسنگے اے مجھ پہ شورتے کے دران برازی ایک لوکل ڈیویشن خلق بے ایک پکور با دیرا چاہو تر ایک واقع سو ایک کور دنوزو چه خلقو تا او شرمو چه ده مش دشمن ده او دنا ما جرم نی اخسته دومره سا بیغه کور نسی دا مش فیصله کرده وا جرمنا نیمه با ده غزیلی و نیمه با صبح فانتاسی رونو اس وقت بدل لے مکش سڑی توب لے خلقو خبر من لوے اس میں مجبوری تکلیف ورکوے زدوائی چی نیٹ سسٹم دے مانو مجھ پا خپل مطالبے سے نیٹ احتجاج کرے چی نیٹ نو مانو پا نیٹ کے دیرا گڑبڑ کے جی آدھر تفصیل نہیں ہوئی مسئلہ دیر پروف تھی چی نیٹ سے سومرا گڑبڑ شوئے ہو تاسو پلاس کے یو پاورستا دائی چے پا نیٹ ٹینڈر واچائی دائی با دفتر ترازی کالنی پاس رو برشر براوڑی دا دے ڈیویژن دے یونین دے مشرانو فرض دی چاہتا وہ دفتر کے کنی وہ ایک ساڑی تا بخپے وہ گیراو نسی اور بیچ بیچ باقائی ہر قسم سوال ضریب کوئی کا بیان مندلا بلا سخپے اور ماتوئی زکے جدہ تا دشمن دے دشمن تا بلا سخپے ماتوئی رونو کچیرتا میں عمالوں کو مدد ہوئی چھ 2011 شیخ حیدر خان ہوتی چھ دے این پی نے تعلق لر دادا مجروتی ہو وہ دعا میاشتے چاہیو ٹینڈر نورنا چولا دائے ماں کمال نو دائے خلق اتفاق کمال نو کبیا میں کمال شوق ہو وہ کتاسو چیرتا بلا جب دوئی دسر ہو گٹھئے بیا ماں کا وہی اتفاق مشکل نشو گٹلے پدغ ریٹ کے تابائے کرو بربادی کرو زوائی چھ دانا بل بد قسمت انسانی وارسا پرویز خان خبرے پیرے خبرہ ماو کرا نو ما پرویز خان طویل چھ دا بیلو چھ چاہ خستے دغ چھ کار خلاش چھ بے پاتا ہوگا یا بے ازمکا خرس رہی یا بے کور خرس ہوئی یا بے خز گانا خرس کری
او زمن به خور کړي ما چې د بدقسمت ای د بدبخت ای دای په جذبات شراشي او ټینډر واچي او دا بلو چې ما ټیکاو غټل ورا علاپ نے تا کیا ہو گئی درزی اللہ تعالیٰ ور گئی کتا داو گرنا چی یا اللہ پاکا کنن نی سباب راکٹ ما پا 45 سال شیوارز مقابلہ اندر کرے والے زرچ مقابلہ ہوکوں یو دعا کلا وکاڑے شم الٹا نقصان یا ہوکوں اور روزانہ ذہنی پریشانی بائی زکا چی حساب بوتے گنو پیسیر کمیشی یو شاید پا 50,000 یو ما پا 20,000 کی ماتوی چراڑوں ہم خب ذہن بنے بوجوی تا والے کبھی خدای تو گو رہی لگ آلو مما کوئی یو مطل لے چیو سڑائی اڑے تخطلے ہو یو شاخ یہ کٹکو او دائی شاخ طرف تناستو آغا منڈی یہ کٹکو سڑائی پر آگا او دائی چرور دا سکوے ویچے دا شاخ کٹکو ویچے وابا چیزے دیکھوا کینا غلط ناستے دو تے ساسا لاروا چے دو آدھرے منٹے 20 منٹے بعد آساڑی شاخ کٹ شو دائی کی ضرورا چھتے آساڑی پوچھے دنگے دا چے دا خوزبر کو اے رہونی ہو او تے شروع را تو خوزبر گئے تا خوچے سوئے لگا اوشل چے ززبرگ نہیں ہوں ما سوچو ما دماغ نہ کار اخستل و تا سوچ نو دماغ نہ دکار نہ اخستل آغا سکا اوشل دورونو کہ چرتا سوچ و دماغ میں پدا کر چیزدہ نقصان دے پر اولے ٹکا واخلا بیسی آنشتا مر دیر ساخ کا نونونا جوڑو لگیا ہو کوششنوں میں لگولی چی دا ٹکیدار ہونا مالک تامشی او حکومت تا میں گمیں مطالبے دی دا زبیاء اعلان ہوئے چی مرد مزدوری تا سیاست چیران گڑو دانشتا نمخ کشوی دے انو با بیاوی او اخپل حق گرستلو پڑا ہر قسم کوشش پما مرگرو پتاسو ٹولو بلے فرض دا او زدہ دوانوی تنظیمینا بنیر حکم دے سواد جوڑ شلو مبارک باد یا ورکاؤں و دا توقعو نہ لرم چی تاسو نوان و حلف و اخست دا اخپل اقدامات دا با تاسو شو کی مش پا 24 تاریخ تلیو ہزارے تا ہزارے داشن عظیم و شان پروگرام ایقا کرے ہو نو مش ویچے داغا ریکارڈ با سوک مات نکی اوزو تاسو تا داد و در کہوں چی اغیر ریکارڈ تاسو مات کو ڈیرا میرا بن جائے میرا بھائی دار کی سوا غستا او بائیکاٹ ونکو وائلیشن وکو نو پا آغا سڑی بانے با 10 لاکھ روپے جرمانے کیونکہ دوی دا جمع لگا دا غلط تاو سے لگا ذکر ریپیٹ کوما چوہ آغا 10 لاکھ روپے با مونگ اخلو سنگا چی چا بائیکاٹ نکو چا وائلیشن وکو نو تاسو با دا ضلع کیبنٹ دا ڈویژن کیبنٹ ورسرا مونگ برازو دا آغا کور تبزو پا آغا جماعت کے بیلان کو دا آغا تا پا کور کی کینو دا آغا پا جماعت کی پا آغا کلی پا اجرہ کی بکینو چی بائی دی سڑی باری زمونگ 10 لاکھ روپے دی اور مونگ لی دا 10 لاکھ روپے را کی اور دا کلی پا پسی غون را غونڈاو نو علا بدا کار کی گی تا اس کا منظور دا خبرہ زو کم ٹائم میں کیپ میں روح ڈالی ہے جس نے سارے پاکستان کے ٹھیکیداروں کو ایک پیج پر کر دیا ہے جس نے کیپ کا نام روشن کر دیا ہے جو ہمارا ہم سب کا تاج ہے میں اس شعر پہ اے طاہر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی اے طاہر لاہوتی اس رزق سے بہت اچھی جس رزق سے آتی ہے پرواز میں کوتاہی سید اشفاق شاہ صاحب سابق چیئرمین کیپ آپ کے پرجور استقبال میں دعوت خطاب دیتا ہوں سید اشفاق شاہ صاحب سابق چیئرمین کیپ سید اشفاق شاہ صاحب یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا نور اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رحمت للعالمین میں بڑی دیر سے ایک کشمکش میں پھنسا ہوں
کہ میرے ساتھ پنجاب کے لوگ آئے ہوئے ہیں، وہ ایک جملہ بھی نہیں سمجھ سکے کہ ہم نے کیا باتیں کی، لہٰذا میں کچھ باتیں پشتو میں کروں گا کہ جن کو پشتو سمجھ آتی تو پشتو میں آ جائے گا، تو کچھ باتیں اردو میں جو ان کو بھی سمجھ آیا کہ جا کر انہوں نے پنجاب میں کیا کہنا ہے جا کر۔ تو آج کے دن سب سے پہلے یہ مالاکنڈ ڈویژن والوں نے اتنا خوبصورت یہ جو سٹیج اور یہ محفل سجائی ہے، یہ سارے مبارکباد کے مستحق ہیں۔ یہ عہدیداران جو آج آپ نے سلیکٹ کیے ہیں، یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ پھولوں کی چادر نہیں ہے، یہ وہ خاردار کانٹے ہیں جس پر آپ نے گزرنا ہے، اور آپ نے یہ عہد کرنا ہے کہ جس برادری نے ہمیں عزت دی ہے ہم نے کل اس کو نبھانا بھی ہے۔ دیکھیں بات سنیں، میں بڑی دیر سے دیکھ رہا ہوں یہ جو پیچھے لوگ بیٹھے یا تو انٹرسٹڈ نہیں ہیں یا تھک گئے ہیں یا ان کو بھوک لگی ہوئی ہے، یار ذرا تھوڑا جان پیدا کریں۔ تصدو نظر زون نراغلی نصف پیدا شو کہ شدت کو بچوں گئی پلاس پڑکول بنے سے پیسے لگی نو پہ سکتی۔ میں کچھ الفاظ اور کہنے سے پہلے میرے اپنے انتہائی واجب الکرام جناب سراج صاحب اور میرے قابل قدر جنرل سیکرٹری صاحب، جن کا ملک ریاض صاحب کا میں تہ دل سے ان کا مشکور بھی ہوں اور عزت بھی کرتا ہوں کہ میں جہاں جاتا ہوں وہ مجھے اتنی عزت دیتی ہے کہ شاید میں اس کے قابل نہ ہوں، تو ملک صاحب، سراج صاحب، آپ کی بہت بہت مہربانی۔ اب میں آتا ہوں مطلب کی باتوں پر۔ تقاریر آپ نے سن لی، دیرو خبر خلقوں کو داباؤ کو دا اسم بنے کی گی دا علب کی گی چتا سو ٹول برا پھاسوی گی ہوتا دا بسنگ کی احتجاج دے ملک کے یو شیم پہایا عزت بنے نمی لوی کی منگو خودون اسپک خلق گنی چے منگو نخوا ٹریکٹر والا لیبر والا واٹر ٹینکر والا آگا منگو نخدی منگو تو پاس پک نظرو گولی نو آگا کسوبار سو دے بارانے خلق نے دی دا منگو جو ٹھول تاسو ناسے دیکھیں زیم شامل نو دا منگو اخبال خویونا با بدلو دا چے انڈر بیڈنگ کو چے ملک صاحب کم فریاد ورطو کو زیم آگا بیٹنگ کے ناس ہوما نو ماتا پرویس سٹک سے وہی شاہ صاحب آپ تو باتیں کرتے آپ جواب دے وقت یہ 38 بلو کا میں کیا کروں نو منگو تستر کے ٹیٹ کو نو میں جی دا 38 بلو والا ٹھیکیدار ماتا راکا زدینا دا سبا غولو باسم چھے ٹول نمبر بٹے کداری پہ نکے گا ولی دا 30 بلو دا 40 بلو چکلا پر رختیا خبر انہوں کو فن بنکے دا 40 بلو نا مطلب دے چھ خپل بچو تا خپل خاندان تا اللہ دا اللہ نبی تا دا مونگو دا ٹول آگی تا دکور کو و حرام کو ما تا سو گوئی یہ 38 بلو کی سنگا کار کی ما دیر خلقوں نے تا پوچھو گا وہ جی غلاق کو بے تا سے شرم نہ رازی اور جولے اچھتو والا خودے را پرا لگا اللہ تعالیٰ جی پیرے کری ہوں اشرف المخلوقات کی ہوں چا اللہ تعالیٰ معمولی نے معمولی شہر تم رزق رسی آج سنگ کی گی شمگو تم رزق نہ ملے گی ہو منگو دا سی آگے پاس تبایو چا بس چا دا ٹینڈر پہ لوری شو کنا بس دا کر اس بلد ماتا ٹکے داران لاغا نو میں نہ ماتا مجھے چنگو سراکار دے اور سراتا راجو میں سر راجو نو آگی سرات دا 52 ارب روپے کارو دیار رستے کے دارانو اور زیب اندہ مخیمہ 52 ارب روپے کارو میں سے بولے وہی چیئرمین سر میٹنگ میں راضی چیزوں دنگو اور بانے دفتر بانے گورو اور سر دفتر سے جلالو آگا پی ایس سی میٹنگ دروانو وہی آپ ممبر سر میٹنگ دار لیں کین آسو اپنا وہ دیتے ہیں کہ دے وقت کین آسو میں بل کمرے کے نو آسی یو دروغ میں ورطو ازام دا ٹولٹے کے داران با تراہون ناس دیدہ چاپیر میں نے جو خبروں کا ماں سر یو کار دے پر 2% بلو بانے کو اسے خود بغیر اخلاقی شم کولے دتا سو سنگت کوئی وہ شاہ سے منگو کو مکبل غلاق منگو چتا کار منگو کو غلاق نو چکم وقت زنگو پر رزق کے حرام شامل شی دتا سو گئے برکت بکم سے نمبر آج زنگو پر سو کی عزت گئی دا ہے ایکشن جتا سو خبر دا C5 اور 6 والا خبر گئی پنجاب کے الحمدللہ منگو پیو کال کے دو نمو از غلولی چیاد بس آتی دتا زنگو یو ممبر ناس دے کلیم سے آگے دے بانے ایف آئی آر کاٹ شو منگو ٹول وطا رجمو شو میں دا ستا پلار ہم دا ایف آئی آر با واپس آئی لی
لاڑو ایف آئی آر واپس ہوا خاص دو ٹرانسفر مردوں کو آگے کے خالی وہ شیو اصل شیو اتحاد اتفاق داغے برکت جو کوئی اشفاق ملک صاحب دم گٹا زیادہ اسم نہیں ہو چکاکر صاحب سو کی یا انجینئر صاحب تھا اکرام صاحب سو کی اے سب نشی کہہ دے اے سب نشی کہہ دے امداد سے بچا رہے بلے سے پریس کانفرنس ہو اسلام آباد کے میڈیا والا ناس کو دیر درنا پریس کانفرنس ہو خبر ہو چوزوں چیئرمین موجودہ کے چیئرمین ہم ناس ہو زی ورسل ناس ہو اگر لگیا ہو پستا خبر ہے اور ٹکول ہے وہ جی ہم یہ بھی کریں گے ہم اس طرح کریں گے یہ کریں گے آگے کہ یہ میڈیا والا رپا سے دو دیر ادب سارا نومان تو آگے تو جی تو آپ ابھی تک سوئے ہوئے تھے بس جاگے دا زمان صبر درجہ ختم شو ماملیکینوں کو نظام تر میرا حق میں چیئرمین سے بغیر اجازت تو اب میں جواب کرتا ہوں میں کہ جناب ہم سوئے نہیں ہوئے ہم جاگے ہوئے ہیں ہمیں اپنے حقوق کا پتہ ہے ہمیں حقوق لینا بھی آتا ہے لیکن ابھی تک ہم نے تمام قانونی راستے اختیار کیے ہوئے ہیں کل یہ کوئی نہ کہے کہ یہ کنسٹرکٹرز جو ہیں اس دوران میں ایک بات اور بھی آپ بتاؤں خدا کا واسطے آپ کو آپ کنٹریکٹر نہیں ہیں تاسو کیس تو کم ٹیکے دار نہ دے تاسو مہمان ایک یو آر کنسٹرکٹرز آپ اپنا نام بدلیں یہ جو دودھ بیچنے والا ہوتا ہے بیچارہ وہ کنٹریکٹر ہے جو لکڑی بیچنے والا ہوتا ہے وہ کنٹریکٹر ہے آپ مہمان ہیں آپ بنانے والے ہیں آپ جوڑنے والے ہیں آپ سنوارنے والے ہیں آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم کنٹریکٹر ہیں تو ایک میرے ساتھ آج وعدہ کریں کہ آج کے بعد آپ نے کسی نے نہیں کہنا کہ ہم کنسٹرکٹر نہیں ہم کنٹریکٹر نہیں ہم کنسٹرکٹر ہیں ہم کیا ہیں آواز ہی نہیں ادھر سے ان کو پتہ ہی نہیں ہے یار بڑے افسوس کی بات ہے میں کے پی کا رہنے والا ہوں یہ پنجاب والے کیا کہیں گے ادھر سوئے ہوئے تھے لوگ آپ آئے ادھر دیکھیں پنجاب میں ہم کیا قدم مچاتے ہیں وہ تو بالکل پیچھے آپ جو لائنیں بدرہ لائنیں وہ تو بالکل سوئے ہوئے ہم مہمان ہیں اس ملک کے آپ لوگوں کو اپنی طاقت کا اندازہ ہی نہیں ہے ہاتھی کو نہیں پتا تھا کہ اس کی کیا طاقت ہے وہ اپنی صرف سونڈ سے سب کچھ لکھا لیتا ہے اس وقت پاکستان میں ایگریکلچر کے بعد سب سے بڑی نوکری دینے والے جو شعبہ ہے وہ کون ہے وہ کنسٹرکٹرز برادری ہے پاکستان میں 2 نمبر پر آپ کھڑے ہیں اور آپ کہتے ہیں ہم یتیم ہیں اگر آپ اپنے آپ کو یتیم بنانا چاہتے ہیں بنے نہیں ٹھیکیدار آپ بہادر بن کے بات کریں ہم ہیں ہم اپنی بات بنوائیں گے ہم چھین کے بھی لیں گے ہم زور سے بھی لیں گے ہم لڑ کر بھی لیں گے یہ خالی جانا ایکشن نے یہ کہہ دیا کیا ہے یار مجھے تو شرم آتی ہے کیا 2% کا 3% لینے والا آدمی آپ کو باتیں کرتے ہیں کیوں آپ لوگوں نے اپنا معیار خود گرایا ہوا ہے اپنے معیار کو اٹھائیں ہم کو بھی آنکھیں ڈال کر بات کریں کیا وہ کھڑے ہم چور ہو گے تو تم چور ہوگا تمہارا باپ ہم مردوں کی طرح کام کرتے کام سے کام کریں گے یہ اسی وقت ہوگا جب آپ یہ فیصلہ کریں گے کہ ہم نے بلوں کو کوئی مانے اللہ رازق ہے ہم اشرف المخلوقات میں سے ہیں اللہ ہمیں ہر صورت دے گا اور ہم کس کی آل سے ہیں اس کی نبی کی آل سے جس کے لیے کل کائنات بنی ہے خدا کا واسطہ آپ کو اللہ رسول کا واسطہ میں آپ کو کہتا ہوں میں بس بحیثیت ایک سید ایک بہت بیکار انسان آپ کے آگے کیا کہوں جھولی میں لا کے کہتا ہوں کہ خدا کا واسطہ ہے اس بلوں کو چھوڑ دو مل جاؤ پول کرو شراکت کے ساتھ کرو اپنے بچوں کو حق حلال کھلاؤ کل آپ نے قبروں میں جا کے اللہ کو بھی جواب دینا ہے ایکشن کو جواب نہیں دینا ہے قبر میں اللہ والے کے نبی کو جواب آپ نے دینا ہے کہ آپ نے کیا کیا تو کس چیز کے لیے ہم چوریاں کرتے ہیں جب اللہ صاف ستھرا رزق دیتا ہے اس میں ہم مرداری کیوں ڈالیں صاف ستھرا رزق کھائیں تو میں صافی کی بات کر رہا تھا تو میں نے ان کو کہا جناب اعلیٰ ہم ابھی تک انسانیت شرافت اخلاقیات محبت جو ہمیں بڑوں نے درس دیا ہے جو راستہ ہمیں سکھایا ہے ہم نے وہ راستہ اختیار کیا ہوا ہے اور جس دن ہم نے یہ اعلان کر لیا کہ ہم سڑکوں پر آ گئے تو کوئی مائی کا لال ہمیں روک نہیں سکتا ہم ان لوگوں کو ایک سیلاب کی طرح بہا کر لے جائیں گے میں آپ کو بتا دوں آپ اپنی طاقت کا اندازہ لگائیں آپ 100 نہیں ہے آپ 200 نہیں ہے آپ ہزاروں میں نہیں آپ لاکھوں میں ہیں اپنی طاقت کا اندازہ ہم کھڑے کر خالی پیشاب کرنا شروع کر دیں تو نالا بھان جائے گا پھر اتنے ٹھیکیدار ہیں کس بات سے ڈرتے ہیں یہ کیا ایکشن کیا چیز ہوتا ہے یہ ایسی کیا چیز ہے جو ہمارے ٹکڑے پر پلتا ہے جو ہم سے پیسے لیتا ہے اور ہم اسے ڈرتے ہیں وہ کیا چیز ہے وہ مت گھبرائیں لوگوں سے یہ آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے صرف
اپنے اندر ایک چیز پیدا کریں کہ ہم نے یار یہ غلط کام نہیں کرنا، پھر آپ کو کیا کر سکتا؟ آپ چٹان کی طرف کھڑے ہوئے. جس دن آپ نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے دیانتداری سے کام کرنا ہے، مجھے اللہ اور خدا کی قسم ہے، ذات جس نے مجھے پیدا کیا، ہم پیدا کیا ہے، آپ کسی کے محتاج نہیں، یہی لوگ محتاج ہوں گے. اور جس دن ہم نے فیصلہ کر لیا کہ آج کے بعد نو ورک، ہم ہڑتال پہ جا رہے ہیں، دیکھیں ہم ان کو کتنے گھٹنوں پر لاتے ہیں. کون سا چیف سیکرٹری ہے، کون سا چیف منسٹر ہے جو ہمیں ملنے نہیں آتا، خود آئیں گے، یہ خود آئیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے جی ڈی پی میں ہمارا کیا رول ہے؟ میں اس لیے کہتا ہوں آپ لوگ ذرا اپنے آپ کو تعلیم میں بھی لائیں، اپنے آپ کو سمجھائیں. یہ بلو سے نکلیں، آپ ہیں کیا؟ ہمارے ساتھ حکومت نے ایک بڑا ڈرامہ کیا ہے. یہ میں پھر کہتا ہوں اللہ تعالیٰ عمران خان کو اور زندگی دے، ہمیں کم از کم اکٹھا کر دے، جو بھی اس نے کیا ہمیں اکٹھا کر دے. کم از کم ہمارے ساتھ بہت بڑی نیکی کی ہے کہ ہمارے بھائی اکٹھے ہو گئے، ان کو سمجھ ہو گیا کہ ہمارے کپڑے اتر گئے، اب چمڑا بھی اترنے لگا ہے. اس کی خاطر عمران صاحب آپ کی بہت مہربانی، ہم آپ کے بہت مشکور ہیں. ہمیں آپ نے اکٹھا کر دیا، آنکھیں ہماری کھول دیں. تو اس سے فائدہ اٹھائیں، اس یکجہتی سے، اس اکٹھے ہونے سے فائدہ اٹھائیں آپ، اور اس چیز منزل پر چلنا شروع کریں جو آپ کی اصلی منزل ہے. تو میں کہہ رہا کہ گورنمنٹ اتنا بڑا جھوٹ بولا، یہ میڈیا کو بھی میں بات کرتا ہوں کہ جی ہم نے کنسٹرکشن انڈسٹری کو بہت سہولتیں دی ہیں. کس نے دی ہے سہولت؟ کون سی سہولت؟ کہاں کی سہولت؟ آج تک تو اس کو انڈسٹری نہیں مانا گیا. یہ واضح چیزیں دو بتاؤں کہ کنسٹرکشن انڈسٹری میں دو چیزیں ہیں. ایک ہم وہ لوگ ہیں جو حکومت پاکستان کے لیے اثاثے بناتے ہیں، جس کو کہتے ہیں روڈ، برج، بلڈنگ، اینی تھنگ، ایئرپورٹ، رن وے، جو چیز ڈیمز، تو وہ اس کو کہتے ہیں، وہ فنڈ ہے جو ہم پی ایس ڈی پی یا اے ڈی پی کو استعمال کرتے ہیں، جو سالانہ تقریباً 1800 ارب سے لے کر 2000 ارب کا ہے. وہ ہم لوگ ہیں، ہم اس کے محور ہیں، ہم اس کو کرنے والے ہیں، ہم وہ محنت کش وہ سارا استعمال کرتے ہیں. جبکہ ہاؤسنگ سیکٹر جس کو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بڑی فیسلٹی دی ہے، وہ صرف 250 ارب روپے کا. اچھا فرق کیا ہے؟ وہ ہے آباد. آباد کا مطلب کیا ہے؟ دس از ایسوسیشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز. یہ وہ لوگ ہیں جس کے پاس مثال کے طور پر اگر مجھے کل خدا پیسے بہت سارے دے دے، میں لگا دوں، اپنی بلڈنگ بناؤں، بیچوں اور چلا جاؤں، اپنے پیسے کمائے جیب میں ڈالے، اور کیا یہ آباد کے لوگ ہیں. تو گورنمنٹ نے ان لوگوں کا موقع دیا ہے کہ آؤ اپنے پیسہ سفید کرو، جو آرام خوری کی جمع کیا نکالو، منافع کرو اور جاؤ. اور تھوپ دیا ہمارے ساتھ کے کنسٹرکشن انڈسٹری کو 1% نہیں، 0.0001% بھی کوئی ہمیں نہیں دی گیا. تو میں آج آپ چونکہ یہ بڑا خشک مضمون ہے، میرے بھائی پہ پہلے سے بہت کچھ لوگ سو رہے ہیں، کوئی خوراکیں لے رہے ہیں بہرحال، تو ہم بڑے دور سے آپ کے پاس آئے ہیں. اور میں شکر گزار ہوں میں اپنے پنجاب کے لوگوں کا، جو صرف میرے رات کو میں نے نوٹس دیا، اور یہ 15-20 آدمی پہنچے سارے. آپ لوگوں نے جس محبت اور جس اخلاق اور جس آپ نے یکجہتی کا اس وقت اظہار کیا، یہ میں آپ کو آج کہتا ہوں اپنے ملک ریاض صاحب کے سامنے، اگر یہ آپ اکٹھے ہو جائیں تو آپ کو دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی. آپ ان پر چھا جائیں. آپ ایک فیصلہ کر لیں کہ آج کے بعد ہم نے خبر ہے بیا پختو کی انسٹرکشن ملو شو چنن نفس دا بزرگوں کو کنزلی چمو چھ دا کو بلو لا دا خود خپل کتاب نٹک یو باسه یہ چې 30% بلو ډکوي نو why not 30% above ولې دا ولې نه ډکوي ولې لاس رپیږي یا تاسو چې پیسې ډیر ځاتې کی خود above ډکې پول کوي یو ځای شي په شراکت کې کوي درې کسان په یو سلور ټینډر کې دینه جاتا اوس کولو خبر سو کا مجھے جی میٹنگ کا پارا دا خبر ہو وہ شاہ صاحب آپ آتے ہیں تقریر بھی کرتے ہیں جھگڑے بھی کرتے ہیں نو اگر نہ فیدر سے نہیں وہ جیتا کرو ٹینڈر بیا کو لاؤ 11 کو 32 میں لاؤ نو سب فیدر سر فیدر کو حکومت تر اور بیا یہ میٹنگ کی ماں سیکٹری سے تو سیکٹری سے دا چیزا کم کم ٹے کے دوران دا 30 کلو ڈکڑے کرنا دا گھماتا والا کا یہ ادھر ٹے کے دوران کدی خپل بچو نکو در نکو تو اس وصیت کو چلا کٹے کے داری کے بلو بنا کے ٹکے دتا سو کل حساب ہو گئی دا بلو چ ڈکئی دا فائنل بل بھی ہو گئی اب فائنل بل جب ہو گئے آگا 15 باب کے بعد ختم شوئی نو سب مطلب شو 45% سے دے دا 12 ڈفرانٹ دے الگ ایکسٹرا ایکم دے دا نو دا لا نو منی بوئی گو ہو دستا سو جسنگا ملک سے فرمائے جستا سو دے تعاون نہ بغیر
تاسو د سپورټ نه بغیر مطلب چې داسې چې یو اواز وي چې هلکه سبا اسلام آباد ته ځو همداسې ځان تیار کړو چې څنګه سهار موږ ټینډر ته تیار وو یا څنګه موږ جنازه چالو کړو و دا یو خبره وکړه اردو کې موږ مثال ورکوي وہی جو روتے ہوئے آتے ہیں جو روتے ہوئے آتے ہیں وہ کبھی خوشی کی خبر نہیں لاتے وہ میت کی خبر ہی لے کر آئے تو خدا کا واسطہ ہے اللہ کا جڑا فریاد پہ دے ادھر کی خپل حق تا پارا مونږ خو څه غواړو نه فاتو شیخ مونږ نه غواړو جانا مونږ دا چې لکه زه حق راته راکړه که فاتو غواړو راته بند کړه جی تاسو نه وایي ها مې چې مونږ څه فاتو غواړو زه حق نه سوا غواړو بالکل چې تاسو غلط او مونږ معافي به غواړو چې غلطي وشو نو زه تاسو ټول مرګورو ها دا نن دا به ملک صاحب کار ملک صاحب د دې ملمای مو نو اسې دا ته پریس کانفرنس کې دا ویلې کدی زموږ خبره ونه منله نو ان شاء الله العزیز بیا به موږ په ډي چوک کې به دم مسکل اندر وکړو ان شاء الله نو تاسو ټول به راځي ولا دا یا رسول الله باندې ډېر شک دا تاسو درې ولا شک من خلګي دا بلو ولا نشاته دا شاته بلو ولا ناشتي ٹھیک ہے نا ہاں دا په ان شاء الله چې کله کاله شي مرکز نه موږ یو ځای بزو او ټول مکه ځای به ولاله تاسو او ولر داسې یو ډایرکټ کسه کوته کې کسه چې څه وکړم نو زه تاسو ټول نه او اجازه غواړم ډېر مننه تاسو چې کوم عزت راکړه الله تعالی تاسو ټول زموږ والسلام علیکم